دا د نورستان د کامدیش ولسوالۍ د کامدیش په نوم د هلکانو او انجونو لومړنی ښوونځی ده چې نږدې زر تنه انجونې او هلکان پکې لومړنۍ زده کړې کوي. د دې ښوونځي ښوونکي وایي زده کوونکي له غیر زرۍ پرته په خورا علاقې ښوونځي ته ورځي. دوی زیاتوي د پاکو اوبو، فرشونو، د ښوونځیو سرپناه نشوالی او د ښوونکو کمښت یې درسي چارې ټکنۍ کړي او د زده کړو پر بهیر یې منفي اغېز کړی. دلته همدغسې کتابونه نشته دی، سترنجیګانې نشته دی، دروازې او کړکۍ نشته دی، تشنابونه نشته دی، اوبه پاکې اوبه نشته دی. چې دلته عام دا مکتب چې کوم تعمیر دی دا زیات خراب دی. عموماً تاسو دلته لیدلی شئ کړکۍ نشته، همدغه شان دا نور رنګ و همدغه شان د کارپیټونه خو ټول مکتب کې نشته. دا یو څو دانې دی، دا هم دلته استادانو په خپلو پیسو باندې چنده کړې وو، هغې سره دا کارپیټونه اخیستل شوی دی. د ښوونځي زده کوونکي هم له ورته ستونزو شکایت کوي او د قیرتاسیې نشتون د زده کړو لپاره ناسم چاپیریال او په مورنۍ ژبه نه تدریس ډېری زده کوونکي له درسونو پاتې او زړه توري کړي دي. دوی له حکومت غواړي چې تر شپږم ټولګي پورې ورته په مورنۍ ژبه د زده کړو زمینه برابره کړي. کړکیو کې شیشه نشته او داسې یخنۍ هم ده او کتابونه هم نه لرو. دلته چې دا موږ په پښتو ژبه درس راکول کېږي په هغې باندې موږ سر نه خلاصېږي او موږ درس او په هغې په مطلب باندې نه پوهېږو. باید موږ ته مورنۍ ژبه درس راکول شي دلته. او استادانو کمی دی، دلته نشته فرنجي او نه کړکۍ، ټول دروازې نشته. مشکلونه کتابچې او کتابونه کارګونه شته او دسمات او تشنابونه او شطرنجه نشته. د نورستان ولایتي چارواکي وایي د ولایت کې له تحول راوروسته د پوهنې په برخه کې زیاتې مرستې شوي او په لرې پرتو سیمو کې د همکارو موسسو پر مټې ګڼ شمېر نوي ښوونځي جوړ کړي. د ولایت جغرافیایي موقعیت ته په کتو اره در خپله ژبه لري او د یو بل د ژبې سره ډېره بلدتیا هم نه لري، نو په دې خاطر د نورستان د زده کوونکو دپاره د دوی په ژبه د زده کړو زمینه برابرول به یو څه ستونزمنه وي. د نصاب په برخه کې د نورستان ولایت د قومونو او د ولسوالۍ او د واحدې ژبې د نشتون په وجه دا مهال په نورستان ولایت کې 214 باب ښوونځي شتون لري چې له ډلې یوازې 16 ودانۍ لري او پاتې هغه ودانۍ نه لري. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، نورستان.